السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويلكم تو ماي چینل زم شفیع الله تاسګوري شفیع الله ویلوګ. نن پینله سمرو جدا او افطار پارٹی نو یار دی خان ګوټ ته ولاړو داراله په منډه منډه تاغینه پس موټر موټر سایکل لا وا چیکړه لکه د مار مست پلانې عوام واچول موټر سایکل ته د خیر سره نو بیا روان شو او ځان ته خپل خپل کارېدو او په انټرنیشنل ډیجیټل موټر سایکل روان شو د خیر سره بیا متواچول پېټرول. یي بډي اچھی بات کہی آپ. وس روان شو د خیرا د چکدرې په لور زم دا لن ډیسایډ کړې. اچھا وس را ورسېدو ملاکن یونیورسيټي. ملاکن یونیورسيټي روډ باندې روان یو. تاسو لیدې شئ موسم ماشاءالله سوهانا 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 کو کلایمکس ابي باقی. وس را ورسېدو راموړې تا تاسو د راموړې خالص لیدې شئ ډېر ښکلې ځای. نو په دې ټیم کې مونږ درا مړوي د خایس نه یو سو شاټ واغستل ستاسو رونو د تاسو هم کله کله چکر لګوي را موړ ماشاءالله ډیر خسته زید دا اصلي ګیاره ماته خو یې چې تاسو خپل ویلوګ جاری ساتي. اچھا چینل سبسکرایب کړئ. اوکے سبسکرایب پې کی کمنټس په پیام مو کې دادی په دې ټیم کې درا موړی نه روان شو زو بلدګی ته افطار پارټی لا د تاسو سینس چې مو تا یو شاټ نیم واغستو بیا رالو میرال ټل ته. میرال ټل کې مو ته اډر ورکو بالټی کړای. بالټی کړای یو یونیک او یو بهترین کړای دا تاسو ضرور اډر کړئ. بیا دا دے را واپس شو او اڑا مورکو کڑائی تیاری گی دا دے چک درکی مورتا سپیشل کباب ہوئی ار سرڈی شو او بیا رالو دا پول چوکی دا سین غالی تا پروگرام جوڑ لے ار سا ماشاءاللہ بالکل رڈی دی ار سا ٹک ٹاک دی او ازان دم ٹیم دا خیر سر لگ دے او موسم مزیدار دے ماشاءاللہ دا تا سکتے شویزم دا ایکٹیویٹیز طعم الدنيا تغير فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان. رمضان ده حياتي شمال. ملګرو که ستاسو زموږ دا ویلاګز خوښ شوی شفیع الله ویلاګ زموږ د فیسبوک پیج لایک کړئ چینل وسره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور دباو کړئ. ان شاء الله تاسو موږ له فیډبیک راکوئ ستاسو لپاره به موږ ښایسته ویلاګز تیارو. شکریہ الله حافظ. په آخره کې مو ته بیا ګنډې رہی چوپلی.